نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب زمارون ندي رمضان دروجو دمياشت أخير جمدة او بل جمعہ پر رمضان کے ناراضی کہ دیر شمنگ پورا کہو نو دا جمعہ روز لراضی او کچت اعلان شنو بیا بعد زیارت شی اور رمضان کے بل جمعہ ناراضی دا آخری جمعہ دا رمضان روجی دیر قیمتی روجی دی او چکل دا رمضان روجی مسلمانانو نیسی او بیا د اختر منزل زی نو رب العالمین فرشتی را غونډ کې او د ټولو فرشتو تا یو تپوس کوي فرشتو چې څوک یو مزدوران راولي یو مزدورونی سي او هغه مزدور دی مالک له په اخلاص کارو کې نو دای مالک له څه په کار دی چې دی وسره څوکي نو فرشتے و توی چی دل اخپل اجر و اخپل مزدوری پورا ورکی او سم قانون دادی چی مزدور دیونی ونو دل اخپل مزدوری ورکی او رسول گوار دیر خلق مزدور بانده کارو کیو بیا مزدوری نورکی دیر الوی گناہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه کم نیک مزدور لمزدوری ور نکلانو دا قیامت پا روز با دا دی مزدور دا خدای پا دربار که مقدمه زل لڑاو ما دا اللہ پا دربار که را دا پا زی با زو لڑی ما و زبا اللہ تویم چه اللہ دل دی مالک مزدوری ندور کلی دا دا پا زی با پیغمبر علیہ السلام دا اللہ پا عدالت که ولاری دا دی وجه نا رسول اللہ مبارک فرمائی چی مزدور باندی مزدوری اوکے نو دا غد خوالو دا چیدو نا مخ کے غلق پلا مزدوری ورکا نو چی کلا فرشتو نا اللہ تا پوسو کی نو فرشتے و تسوئی وی اللہ مناسب دا دی پکار دا دی چی دی مزدور لدام نیک او دا مالک دا خپل مزدوری پورا پورا ورکی وی اے فرشتو گواہانشے دے خلقو دی مسلمانانو در رمضان پا میاش کے روجیونی ولی مزدوری اکڑا اس دی لبز پورا ثواب ورکو ما زمان در ازاد پارے دا روجیونی ولی دی نو تاسو پا دے خبر گواہان شیعو پینز قسمون با اللہ اخری دا اللہ خبر خو بے قسم حجت منگ بمنو و ما تاسو تمخ کی ملو چے بازی وقت کے یو سڑی دا چاہ دا خبر نے انکار نہ کئی مسلمان بسنگ دا اللہ پا خبر کی شک ہو کی لیکن بیام دا خبر مضبوطو لو لا اللہ پینز قسمون اخری دما دے پخپل عزت پخپل لوئے او پخپل بڑھائے صفتی لوئی ذاتی لوئی فعلی لوئی دا طول بذکر کی قسم دے چی دا سمر خلق دا رمضان رو جے دما دا رضا دا پارونے والے دا طول میں وخل انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب و قرآن کے اللہ وید التصابرین و نمراد مفسرین روجہ دار اخلی استقامت توی صبر اقبل منا حبس یوزے کے بندے دلو طویلی کی گی
پخپل خواہشات و قابو منتن کے شو دا خوراک او دسکاک نہ صبر شو استقامت شو نو دے خلق و لبز بی صبر اجر ورکم اللہ فرمائی حساب پکی نشتا دمارونو دا دا خود پاک فضل شو چی منتاسو اللہ دا رمضان دا روجو دنی بلو توفیق راکو دا دا خود فضل لی کہ من بیماران وی بیا با منش منی ولی ٹھیک دا چی بیمار سڑی چی روخ شی بیا بے نیسی گناہ پی نشتا خو لیکن بیا مغلوی دا رمضان دا روجو اغا فضیلت خود فوت شو ختم شو کنا دا غرنگی دمارونو دیر خلق دا سی دی چی رمضان روجی خوری تاسو تخو پتا نشتا خصوصاً پدے پنجاب علاقوں کے دا سے خلق دی چی باقیدہ مستقل پکے لگیائی اور روجی خوری پر روجہ کے خواہکو نہ کئی دیر ظالمان روجہ کے لگیا دی او بس کے او شربتون اس کی میلو کی باقیدہ دا سارو پا منڈے کے پا میلو کے خلق لگیا دی چولی خوری او لری خوری او لگیا دی خوراکو نہ خوری او پروانشتا دی دا دا خود پاک فضل او کرم دی چی منتاسو ماندی رب العالمین دا رمضان روجی ہونے والے دا لوی دا خود پاک احسان دی اگر کوئی خوئی پٹان جانے روزہ جانے جو روجہ وطوئے پٹان جانے روزہ جانے پختون پیشا و روجہ پیشا اور بیا پیش دغت ترناس تھی سو وطوئی روجہ ماتی تھا ایو سڑی نا چاہتا پوسو کہ لکتا روجہ نہیں ولی چی تو روجہ ماتی تناس تھی پی کورو تا دی پرلت غزو لے دی وی تم را کاپر خوم نا چی روجہ بنا ماتو ما اور روجہ ماتی بنا خرو ما تو دا سی کاپر دی سیکلن دا دا خدا فاک فضل دی او زمانوں یہ اسو کار دی غدتا بیم دا اختر پرواز باندھ چ دا اختر اعلان شو نو متکفین حضرات با دا خپل اعتکاف نہ پاسی اعتکاف والا بسکئی دی با فورا ندی چی یرا دا خو نهر و دی لسر دی می تیرے کلی پا منڈا کور تا دی نا چی اعلانو شی نو دی دی خم دی دار دا اعتکاف پا دی زیکی و دو رکاتا نفلو کی مستحب دو رکاتا نفل دیو کی او پا دینیت دیو کی دا توبے چ خدا پاک کا زمان سغلتے شوی بیا د بے شوی معافی غواړم او دا شکریہ نیت تم پکیو کی دا ٹھیک دا چ اعتکاف پس رسول اللہ مبارک دو رکعت نہیں دی کڑے لیکن مطلق نفل دا توبے ثابت تھی دا شکریہ ثابت تھی دی دی پد خپل عمل باندے دا خدا شکر ادا کی چ نیت کئی دو رکعت نفل نو دی دی لک دارا ولی چ اللہ زستا شکر ادا کوم چ مالے توفیق را کو او کما نس بیا د بی شوی اللہ ز داغي معافی غواړم نو بیا د اللہ ته خمد دار پ جلا کی سوالو نو کی اللہ زستا پد در کے ناس تم پر وردگار لاول دا خیرت دعا د ایمان دعا د توبه دا گناہ دا معاف کے دو بیا دا دنیا دا بچو ٹولی دعا گانے کو لشے نو اللہ نہ خد دعا غوالا چا اللہ ستا پدر کے ناس تو مراد نہ لس روز میں تا تا تیر اکڑے اللہ بل سا غرض میں نشتا او دا پا, پا, پا اللہ با امید ساتے چا اللہ تا بزما دعا قبول کری وی رسول اللہ مبارکم فرمائیو چا کل تاسو اگا دا رمضان چی کلم دا اللہ نا سوال کوئے نو تاسو دا سی طریقے سر سوال کوئے چی تاسو دعا پا قبلی دو یقینی چی اللہ زما دعا قبلی دا خود در کی خود کمی نشتا نو موتکفین بخ خود تا دیو جاڑی او خود دعا دیو کی دا غینا پس دی خپلو کورونو تا رخصت شی او منگم پا خپل دعا کیا دی منگم و تا دعا کو موتکفینو تا چی اللہ پی دارو دی شوی پا خیر و پا خوشحالی تیری کی و اللہ طول عبادتون و دعاگان قبولی کی اموم غریبانان کمزوری دیم پا دعاگانو کی یاد کی دویم که دا اختر روز شی بس چه اعلانو شو دا اختر و دا ما خام مندوی دلتو کی نو بس بیادوی تلیش دویم دا دی که دا اختر پا روز بسکوه دا اختر پا روز هر انسان لسهر لامبل مسنون دی او وقتی پاسه دل مستحب دی وقتی پاسه دا اختر پا روز نا وقت ما پاسه وقتی پاسه دل دا مستحب دی او بیا غسل دا مستحب دے چھے انسان غسل ہو کے علام بھی مسواک ہو مگی مسواک مستحب دے والا مسواک غیر ضروری بے اختوالی نکان کٹ کی دا والا ٹول مستحب دے او خوشبو پوری کی او نوے جامعے واچائی او کنوے جامعے دا وسا نکی گی نزلی جامعے دی او انزیغہ دے استعمال کی او خپلو بچولا دے مخکول نوے جامعے واچائی دا خو اختر دے اختر خوشحالی دا اختر پر از باندھ کے سمرہ خوشحالی اوشے اللہ پہ خوشحالی گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے حضرت عائشہ صدیقہ پکور کے ہو ما شمان جی نہ کہے وی تمبل واو دا خوشحالے پہ موقع تمبل وال جیز دی منہ ندی چی گنگلوگان پکی نہیں
او مقصد خوشحالی وی تمبلی واو دیکھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ راغی و عائشہ صدیقہ لیٹو زورا نہ ورکلا وی دا پیغمبر پا کور کے دا کار کی گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخور والو ابوبکر پریگی دا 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 اختر روز دا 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 خوشحالی روز دا او دا دا اختر روز دا نو دا اختر پا روز باندی دا خوشحالی اظہار کون ما شمانو لخکل جامع نوی جامع جوڑاون او کنوی دا وسن کیگی زلی ولوینزا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اختر پا سحر وقتی روت ما شمانو پلار کے لو بکولے یو ما شم دا سے غلی غندے ولارو خیرلو جامعو کے ادے نورو ما شمانو تماشے کولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا غا ما شم پیشو ورغی وی بچی تدوی سر والی لو بنکے او دوی سمر خکول پاک جامع غستری بچی نستا جامع پاکی نشتا چی پاک جامع تواچے خیرن خچن ولارے او خیرن جامع دے چولی دی نا ما شم و تا پا جڑا شو وی دا اللہ رسول دی خو پلاران شتا کنا دا ما پلار نشتا یتیم ایما دی لخ پلو پلارانو جامع روڑی دی دا ما پلار کم نی پلار میں نشتا دی او دی لخ پلو پلارانو پیزارون آغشتی دی او خپلو پلارانو خشتا کری دی دی یتیم ایم دا ما پلار نشتا بس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغا یتیم ماشوم زر را پا غیق کو دا حضور پاک پا زلکی پا مسلمان او پا ماشوم رحم لیر زیادو دا یادو ساتھ ہے دا یتیم پا سر با دا رحم لاسک دے رسول اللہ مبارک فرمائی انا و کافل الیتیم ہا کر دا گت مبارک ادا سکلوی چا سوک دا یتیم پالے نہ کئی یتیم لا جامع ور کئی یتیم لا ڈوڑے ور کئی دی یتیم پا سر لاس را کاگی رحم پہ کئی وی زاو دا غی انسان با پا جنت کے دک تس یوزے یو لکا دا دو گتی چیو بل سر یوزے دی یتیم پا سر با لاس را کاگی یتیمانانو خیال بساتے دی وجہ نزا اکثر دا یو تقریر کوما پچا بخل لگی پچا ببد لگی زیم کی یو انسان پلار مر شو ما شمان یتیمانان پاتی شو نو دا خلق لگی یو مقبری تا ورس خاتون اوڑی او جانی مازون اوڑی دا خدا ظالمانو ظلم مکوی دا خو یتیمانان بچی پاتی شو پا دی مال کی خدا دی یتیمانانو بچو حق دے دا سکوی ظلم ورسرکوی غریبانان دی پا پردے کوٹا کے غریبانان پراتی اکثر یا کہ خپل کوٹے موین دا رزق درکے نہ لری او ما شمان یتیمانان پاتی شو دی یتیم مال اخو ما شمان دی تسنگ پس خاتونو کی تقسیم او پخیراتونو کی تقسیم ہے دی یتیم مال خوڑل دیر لوے جرم دے بعض خلقو تی یتیمات پاتی شی رو عریوی رو مل شی تری ملشی اعتمانان پاتشی پا غمال خیط ورواچی قرآن کے اللہ فرمائی الذین یأکلون اموال الیتاما ظلما انما یأکلون فی بطونہم نارا وسیصلون سعیرا ویچے سوک ظلما زیادی کئی او دا یتیم مال خوری دی دا خپل خیط کی دا جہنم اور ورا چاہی او یعن قریب با دا دوزخ غرغنڈو والا بلشی بھی اور دا دی رسے گی یتیم بڑیر خیال ساتے یتیم مال بنا خورے یتیم دا مال بڑیر خیال ساتے قرآن شریف کے ردی دیر آیتونے چی دبل وقی ویدتا بیانو کم نو حضور پاک فورا نگا یتیم معشوم رو چت کپا غیق کے واغشتا او کورتا یوڑا او چی سنگی کورتا یوڑا علا شابے دل بجامع برابر کے بی بیانو والا فورا اگا زمانہ کی خدا سے جامع نوے خوبا لنگا سادر باو دا پرتوک پزے بے لنگتا وکا او دا کمیس پدے بے بل سادر دزار نتاو که کمیسو نبا مخل کو آچول پر تو گو نبا مچول خود زیاد رواج دغاو بس جامع خشتے علم با صفے که پاکے که خوشبوئے که جامع و توا چولے او بے بارو سبچے ہاں او دے ما شمانو سر لو بے کوا اگا یتیم راغے والو سر اگا لو بے ٹوپو نشو رو کلل نو یو علک و توی علکا سنگا خوش آلے وی خوش آلے بنیما چی مال خود پاک دا حضرت فاطمی پشان مور راکڑا او دا عائشی پشان او خوشحال بنیم چی مالا خدای دا رسول اللہ مبارک پشان پلار راک پا دی بدنیم خوشحال زمارونو تاسم دا میرا بانی کوئے خپلو بچو لمخی جامعی ورکے پاک صفا او یتیمانان کستاسو پا گورن کیوی پا دی نخوارے گئے بلکل پہ نخوارے گئے یتیمانانو لا یا کستاسو پا گورن کی کم مسکنان او کم فقیرانی یو جوڑا جوڑا جامعی والا والے زکاة کی ولا والے خیر دے کہ زکاة تربانی نہیں او کہ زکاة نہیں صدقہ خیراتو کے خوشحالہ کے دا گاونڈیان دے ٹولو مالدارو لپکار دی چیدی دا اخپل گاونڈیان خوشحالہ کی
او پرشتہ دارے کے کم غریبانان مسکینان خوشحال ہے کہ دیر خلق دا سری کی داغی دا جہیز بس نکے گی دلوری وی او نکات غواری دا غریب دا خوست نکے گی کہ دیل کٹ پالنگ والی دا وسی نکے گی چھو لوخی جوڑا جامع والی دا ستاسو پا دے مال کے دے غریبانان حقونا دی دا مارونو گورے او پدی مے رہ گئے ذرا تا قسمیاں وے مگورے ما تا سو تمخ کی ویلی لی ذرا تا خبر مضبوطم زما خبر خوبا سم تا سو منے ز خدا خدای و در رسول ل قران خبر کم زمنن پکرتے واقع ترغیبا ذکر کم نو ز تا سو تدا قسمیاں وے ما چ تا سو مال بپدی نہ کمے گی خدای پاک بے زیاتی ولی ز قسمیاں وے ز ک ترمذی کی حدیث پیغمبر مبارک پدی قسم کھڑے دے پدریو سی دون رسول اللہ مبارک قسم کھڑے دے یو پکی دا دا چی صدقی سر مال کمی گی نا مال بزیعتی گی نو تاسو طولو تا زمان چی سمر آواز او رے او کپا موبیل زمان آواز او رے او کپا داس زمان آواز او رے او کپا دل تکی ناس ہے زمان طول رونے ظلم درمانی خپکی گی اگا شیبا دا تازان تاسو لخوا خوم چی زان لخوا خم دا مسلمان دا خاصیت تے چی سمرم پا گوند و پرشتہ کی غریبانان دے و بیوس دی جامع والا والے ما شمان یتیمانان دی جامع والا والے قسم نے پاختر کے بد ڈیر و خل کو پکور کے دا پراٹھے وس بہ نے کی جدان لو ماشبام نہ پراٹھا پخ کی یو تروڑوڑ والا والے کر صدقہ فطر سر سایہ کے ور کے سر سائے نے علاوہ نہ دس والے یو تروڑوڑ ور لے گئے یو رکوٹ ٹیم کے گولی والا ور لے گئے کنا دا اختر پرز بدن لگی غریبانان دا خوشحالے تب نرے گوخے خورے او تبا پراٹے خورے او تبا روجے خورے او ستا غریب گاونڈی ما شمان با غریبانان دا قسیوی افسوس خدای بدر دا قیامت برستا پوس کئی دا مال او دولت خدا خدای پلاس کرے دا خطانا غشتی شے غلے مور کولی شی ننا غم شمان یتیمانان دستا دا ہم یتیمانان کولی شی دا مانونو دا پیغمبر مبارکہ قوادی دان کے سخا پیدا کے پیسو سر صدق دنیا دا روانہ دا سمر خلق روزانہ یو یو دور آگیا دی مری او دا دنیا دولت تے پاتے کی گی او بنگلے تے پاتے کی گی دا قصے با منگزو دا پیسے با بینکونو کے او دا پیسے با زمونگ نا پا خزانو کے پاتے شو منگ با تلال شو او بیا بارمان کو گوتے با مرولو اس پا پلاس نرازی تا تاسو تا زدہ زلن خبر کم دا مین خبر دا تکم دا محبت خبر دا تکم کہ تاسو میرا بانیو کے دی غریبانانو لبے کسو لیو یو ترولو لوالے نہ ب کمی گی خدے باجر در کی رمضان کے ثواب ہم ڈیر دے وڑی والا والے وہ والا والے غریبانان رجی والا والے چے غزان نہ پخی کی اختر پر روز باندے مزدوران ہن پ مزدورے کی سری ادی دی علی مارو غریبانان سری 1500 روپے مزدوری دام پر رمضان کے سوک نہ شکولے پ 1500 روپے کے کہ یو سری تماری سپیک شدی بس کئی یو گیل کار دی مثلا یو زر 1200 دیار 1200 دا مزدوری دا بزر 1200 سکے گی کہ مزدور کما دغه وت پیخ شو مریض وت پیخ شو خدای شته په یو سات ته دا ټوله ختمیږي نو تاسو دا دیاری مار دا غریبانان او فقیران هر چا ته په خپل گاوند کې معلوم دي یا رشتہ داران اغه لور کې او سخاګانه وکي بهر کې فو یو خدا شوا پاکي جامع او نوې جامع دا بکوي بل با د اختر منزل د کری نه بار روزه د اختر منزل د کری نه بار وتل سنت دی بلکہ دور مختار نکلی دی زمون نور فقہو نکلی دی چے بغیر دا عذر نہ د خپل محلی پ جمعات کے دا اختر مز مکروہ تحریمی دی عذر داد چے باران شو بار سلی نشی وتے دا عذر شو عذر داد چے دا چا دشمنی دا او دی بار نشی وتے یارے دا دا یو عذر شو مثال پتاور عذر داد چے بار دا اختر دا مانزه زے بالکل نشتا سے انتظام نشتے چھے خلق بار را اوزی نو دا یو عذر کی دیشی لیکن الحمدللہ نن اغا عذرون نشتا نن دا کلو نبار دا دنیا ڈاگی دی دا دنیا شاملاتو ندی غٹی غٹی عیدگاہو ندی سے عذر دے خلقو تا چنی پا سکول کم کولش ہے دا سکول پا گراؤنڈ کم کولش ہے گورا دا مسجد نبوی دا منسونا سوابو دو حدیث دی یو کم زور دے لگو اپن زو سو زر والا لکم زور دے او اغا زر والا مضبوط روایت دے چی دا مسجد نبوی کی چایو منزو کا دل با خدای 500 منزو نو سواب ورکی دا لکم زور روایت دے مضبوط روایت دا جا داری چی دل با خدای دا زر منزو نو سواب ورکی لیکن بیا رسول اللہ مبارک پا مسجد نبوی کی دمر قیمتی جمعات کے قیمتی سواب والا منز دا اختر مدے نا دکڑی پا مسجد نبوی کی اختر لو بار ہوتا دا جمعات نبار با وطول تا بید اختر منسکو پا یو عام میدان کی بید اختر منسکو از مکا خوچه و چشی پاکا شوا خیر و خلاص زن سر جانی ما سر یو سی
نو بغیر د عذر نه د اختر من د محلی په جماعت کې کول علما وای مکروه تحریمی دی. نو اختر منزل بار وتل زمون عیدگاہ کی خبر رات یاد شی یره منشی د اختر من په کم په و بجے کوي ان شاء الله ها عیدگاہ کی تو رنگزو پہ عیدگاہ کی بھائی ان شاء اللہ منگ داختر من پپوکم او بجے ان شاء اللہ عزیز فکس پپوکم او بجے ان شاء اللہ داختر من منگ کا بہر کیف داختر مانزل دی ازی اور چہ داختر مانزل ازی نو پخی طرف دلوان شی او چہ واپس راضی پبل الار دے راضی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ترمذی شریف کی حدیث تو تب پیاو لار را تب پبل لار پیاو لار بتو او دا تکبیرون خدا لوی اختر پا ما اروز باندے خلق کوئی پا زورا لیکن کدر کوٹ اختر پا روزم سوک دان سر پٹ پلا را تکبیرات وی نو گونجائی ششتا دان سر تکبیرات وی در کوٹ اختر دا منزن مخ کے خوراک کل دا مستحب دی سنت دی او کجوری خوالل دا بیا سنت دی دا اختر دا منزن مخ کے جسلی خوراک کی او کجوری پا مکہ مکرمہ کی یا پا مدینہ منورہ کی التا جی سار وقتی منزل خلق لار شنو بیا واپس نرازی بیا دا اختر منصیو کی واپس رازی نو چی دا اختر سنگ دا سار منزو کی خلق پس پولو کی کینی نو دا عربو دی ماشومانو سر کجوری بی تا پیانی می وسرا او پا دی خلقو باندی پا دی سپونو کی گرزائی نو چی سوک دوالی اگا ماشومو توائی یو بلا موالا خود واحدا یو کجور بلا موالا ولی ذکر رسول اللہ مبارک فرمائی چی کجوری خوری نا تکی دی اخری یا دی یو اخری یا دی دری اخری یا دی پینزو اخری یا دی او اخری گورا پدی سنت و عملو کی خوا بل خوک شیم خوالی شی خوش کجور زیادہ مستحب دا نو دری دری کجوری نا تکی دا دا اختر دا منزن مخ کی دا کور کیم خوالی شی دا اخری دا مستحب دی او پلوی اختر کی بیا مستحب داری چی دا لوی اختر پا قربانے پا غوخ و بیا دا قربانے دا ساروی پا اینا باندے خوراکو کی دا غی نمخ کی خوراک نکے دا اختر شواد انو صدق فطر باور کوئے صدق فطر منگو تا سرسائیں وایو ار وقت کی پا رمضان کی ورکولش اگر چی دا منگ دا بعض امامانو سے اختلاف پکشتا خدا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پنیز پا رول رمضان کی ورکولش اس بدی لسور شپو کے روزو کے مرکو لشی خو بہتر ٹیمے کم دے ادا چی دا اختر پر دسار منزوشی او دا اختر منزل زی دی درمیان کے ورکی دا اختر دا منزل مخ کی دا اختر پر روز دی وقت کسا دا قیفی ترور کے سرسایا دے بہتر ٹیم دے سرسایا بسوک ورکی نو خوڑی رکد مسائل دے خوچی کم سڑی باندی زکاة فرض دے او زکاة ورکی دے بسرسایا ورکی دا زان با مور کئی او دا خپل و نابالغ و بچو با مور کئی صرف لک فرق دے دا دوارو پا مینس کے اگر لک فرق دا دے چی زکاة دا پارا دا مونگ دا طالبان علماء و انامی مال شرط دے و صدق فطر که غیر انامی منو پروانشتا لکه دا با مثال در کم یو سالی دا نصاب مالی کی ما دا رمضان پا اول کی تپوس کلیو او سرا تا پتہ نلگی دا سپینو زرو نو ساڑی باون تولی چاندے حسابو لگوے دو پنزوسنی میں تولی سپینو زرو قیمت تو دم را پیسی که تا سروی نو پتا زکاة ورکولم واجب دی فرض او صدق فتم در باندی واجب دا ورکول نو ما تا پوس کلیو نو اغا دریش پیت زر روپے تے جوڑے دی خیر تاسو اخپل دا چاندے تا پوسو که که تولا پسو دا نو دو پنزوسنی میں تولی اندازہ تاسو تا معلومی گی خو ما در رمضان پنا دو روز مخ که غالبان دیو زرگر نتپوس کلیو نو اغیج ایساب باندید تا دوش پی درش پیتا جوڑے دی درش پیتا در تیر وطم درش پیتا زر روپے جوڑے دی مثلا درش پیتا زر روپے دا چا سرائی او قرس پینی نو پا دست زکاة مواجب دیو دی بس صدقی فتر مور کئی اگا چالا بے ورکی چا اگا غریبی کن فقیر اگا سر دمرا پیسی نی یو سری سر سر زر دی اولی میں تولے یا دا اونی مو تولو نا زیاد دے با صدقی فطر ورکی یو سلی سر ساڑی باون تولی دونی می تولی چاندی دا یا دا غی قیمت یا دا غی نا زیاد صدقی فطر ورکی البت که یو سلی سر تولا کالی دے دا اونی مو نا کم دے پا دا صدقی فطر نشتا خو دا خو پا کی والا گوری بعضی خلق دا بیان پا نیمہ کی کٹ کی نو کار خراب کی پورا خبر آو رہے پورا خبر دا خو پا کی وورا چی چا سر اونی مو نا کمی نو بیا با پی علا زکاة واجیبی گی چی دس را نور نقد پیسی وی که نقد پیسی و سر ای نو بیا شامی کشتا نو بیا با دا دی سروزر و قیمتو لگه
هغه نقد سره به جمع کی نو زکات به لازم شي. لکه مثلا یو سړی سره توله کالې دی، نو توله کالې خو نن سبا د لک روپو نه زیات دی، زکات پی نشتا. خو که نقد پیسې د سره یې مثلا یو زر دوه زره پنځه زره هر څومره چې وي، نو بیا به دغه کالې قیمت کې هغې سره به جمع کی، نو بیا خو د دوه شپ درې شپېتو زرو نه زیاتې دي، نو بیا به صدقې فطر ورکې. دا د ضرورت سامان پکې نه راځي، د ضرورت سامان به پکې نه حسابې. د کور کټ پیالې پرج شو، موبایل شو، غدک د زمیندار قلبه شوه، سنډه شوه، دا پکې نه راځي. د ضرورت نه زیات سامان د هغې قیمت، یو سړی دکاندار دی د خپل دکان د سامان قیمت بم لګی دی مثال. لیکن اوس زکات او دې کې لږ معمولی فرق دی. د یو سړی دوه کوره دي، نقد ورسره هېڅم نشته، دوه کوره دي، یو کې اوسیږي، یو یې د ضرورت نه زیات دی، پراپرټی لی نه دی اخیستې، پراپرټی لی اخیستې دی، او قیمت یې ساړه درې شپېتو زرو ته ورسېد، خو بیا به زکات هم ورکوي، صدقې فطر به هم ورکوي. پراپرټی لی نه دی اخیستې، یو کور کې اوسیږي، یو یې ځان نه زیاتې اخیستې چې زما د بچو بشي، تمام بچی لوی شي، دی لو پکې کورونه جوړ کړم، نو اوس په ده باندې زکات نشته چې پراپرټی لو تجارت لینی اغشتې زیاتی رہتے. لیکن د قیمت د درې شپېتو زرو ته ورسېد دغه کور، نو صدقې فطر پېشته. یا د یو سړي ځمکه ده، نور ورسره هېڅم نشته، نو زکات خو عشر خو به د فصل ورکوي، خو زکات پې نشته. لیکن که د سره دومره ځمکه و چې د پی خپله او د ده د بچو ادنا گزاره کېږي، نو صدقې فطر به ورکوي، قرباني به هم کوي. اوس صدقې فطر تاسو ما مخکې ویلي وو، زما چې خپل کم حساب دی نو هغه په کم دوه کیلو غنم یو وړو په کم دوه، او درې نیمې کیلو وریجې شوې، یا وربشې شوې، یا وریجې شوې ساڑھے تین کیلو. لیکن بعض علما دوه دوه کیلو سو پاو باندې دوه کیلو یادی، ما خو تاسو ته ویلو خیر زیات ورکې پاو باندې ورکې دی کسې دی کال کې ورځ ده کنه، نو دا صدقې فطر ورکې. اوس یو مسله بار ملکونو نه، سعودی نه، د دوبی نه، ابو ظہبی نه، ډیر زیات ټیلیفونونه کیږي. هغه مسله ما مخکې تاسو ته بیان کړی ده، بیا هم درته وایم. یو سړی په بار ملک کې دی، مثال په طور په سعودی کې دی، ابا صدقې فطر څنګه کوي؟ ابا دا هغه ځای خپل حساب لګی، ابا دا خپل صدقې فطر حساب د سعودی لګی، د دې ځای به نه لګی، د سعودی به لګی، هغه خپل ریال کې به خپل حساب لګی، نو صدقې فطر به ورکوي. د کرنګې د بچی دی، د بالغانو بچی سرسایه په پلار نشته، هغه ورکوي د هغې په اجازت نه ورکولی شي، اجازت به ته غواړي. د ښځې سرسایه په خاوند نشته، هغه ورکوي نو اجازت ته ته غواړي چې ستا سرسایه ورکو. د خاوند سرسایه په ښځه نشته، هغه ښځه ورته وایي چې زه به ستا سرسایه ورکم، او دی ورته اجازت وکړي وکیل یې کړي، نو بیا ورکولی شي. خو دا نابالغه بچو سرسایه دا به دا پلار ورکوي. اوس دې په سعودي کې دی، ټیک د دې خو به خپله سرسایه د سعودي ورکوي، د سعودي په ریال به ورکوي، هلته به غریب له ورکوي، او که هلته نه ورکوي، هلته ورته غریب نه ملاویږي، نو پاکستان کې هم ورکولی شي، خو حساب به دا غځې د دې ځای به نه د سعودي. خو چې کوم نابالغه بچی دي، د دې سرسایه به د کوم دی بچی، خو دلته پاکستان کې دي، نو بچی د پلار تابع دي کنه، د مور خو تابع نه دي، نو پلار یې سعودي کې دی، نو بچی به هم د سعودي حسابیږي. اگر چې گنجائش پکشته رہے دویم ټکی، وا گنجائش به دل تو باسو، گنجائش به تو باسو، پلار په سعودي کې دی، نو دا بچی د چا تابع دی؟ بچی خو خپل نه ور کوي، د بچو حق خو په پلار دی. که پلار ور نه کړ، د بچو غاړه نه بندېږي، د پلار غاړه به بندېږي. نو بچی له دې پلار تابع دی، نو چې پلار خپل حساب د ریال په شکل کې ور کوي د سعودي، نو د بچو به هم د ریال په شکل کې ور کوي، د نابالغه بچو. دا ذهن کې واچوي. البت یو خبر از تاسو تو کم دے کے بس تاسو ټول مشکلات ختم جو پسونت و عمل مجھے نقد پیسے مور کوے ورکولی شے نقد پیسے بسونا مور کوے ما خو تاسو تابل دلویر ما جے کم حساب کرو ما پس دیکھو دیرے لگی رازی سل لو پہ رازی دا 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 پاو کم دو کلو ایک سو بیس شو سوک ایک سو پنج رازی ایک سو پنج سوک ایک سو یو میں نا سوک ایک سو بیس یادی څوک 140 یادی، نو ما خو تاسو ته ویلو چې 140 ته 150 ورکې. څه خبره ده؟ مړی ولس شل روپیه غواړو، څه مشکله نه ده کنه؟ دا خو په غریب نشته، په مالدار ده کنه.
نو دې کې مسالې څوک 120 130 باندې بلو چاته پوسو کړه تا خو سویلې دې مې زه خو ما خو چې حساب کړې پاو کم 2 کیلو زکم خپل تحقیق به بنیاد هغه 15 پاس سل وې دلته خو یو مولوی سه به 120 به ورکا خبره جوړه ده وې بل مولوی سه به 140 وې مې 150 ورکا الک الله سو شلو روپو کې د 50 مليان نه تاسو کې خدای نه یک بخت نه ته وتا له دې وتا ګرې دلې دې له سلو پیسې شې دې سړي نن سبا خو ماشوم هم سر د سکول ته دې په لسو روپو نه رضا کېږي په لسو روپو خو ماشوم نه رضا کېږي نو 150 ورکه سه چل کېږي نو نغدې ورکولې شي ګورې دانه چې نشې ورکولې خو بهتره دا ده چې جنس ورکا ګورز بار ملکونو والا ته مسله اسانه شوه جنس ورکا جنس جنس مانا پاو کم 2 کیلو اوړه یا غنم ورکا اوس که سعودي کې دا ورکه که دلته ورکه د ماشوم په سر هم دغه پاو کم 2 کیلو اوړه دي که سعودي کې ورکه که دلته ورکه بس اوړه ورکا دلته ورکولی شي هلته ورکولی شي جنس ورکا خبر خلاصه ده بلکې دیم اوړه مو ورکوي اوړه ارزان دي د روجو قیمتو لګوي زمارو د روجو لګوي چې غریب ته څه فایده خو رسی کنه روجي پسو دې لکه کیلو نره روجي 150 نو 150 درې کیلو پسو شوي تاسو باندې دې حساب کو آجی الو نیم سوا او د نیمه 75 شوي نو سو شوي لکه 525 پنځه سوا 50 روپے د روجو په حساب کېږي دغه ورکه چې د غریب کار پیوشي زلی دا اغا زمانه که دا دی اولو دا پاو کم 2 کلو اولو دا یا درینه می کلو رو جو دا دی قیمت یاو اس خو فرق راغی نو زمون علماوی اغا شیور که چه انفال المساکین چه مسکین دا سفیده ای سل رو پی خو ماشوم چه سکول تا دی بسل رو پی رضا کی گی تا خدای سر دا ٹوکی که تو ورکا بشیر جان لا سل رو پی وی او نات راتا و دا سیا خوا بیدا تا انو لی حلکا پسل رو پی وی ناتا دا دا مخامخت دی نوی نوی بالکل ال تبیر تولی کی داد او داس یا اولا خیال ساتا که ٹوپے در باندی وہ چی پڑ کڑے بے جان پا سل لپے نشی راضی کو لے خدای سر اگا کہ نو گورا دا مارونو ور کے خان چا وس کی گئے کم مالدارانی نو 525 روپے درو جو جوڑے گی بلکہ روجی والے درینیم کلو روجی والے دا یو یو کس پسر مانے غریبانا من لور کے دا خو ملا پا مالدار دا کنا یار پا غریب خونا دا کنا په غریب خونه نه په مالدار ده نو سم کار به وشي پر دې غریبانانو نو سعودي او بار چې کم دوستان دي او وی هغوی د جنس ورکې جنس اوس هغوی که اوړه ورکوي هغوی ته ډېر ارزان دي اوړه په سعودي کې ارزان دي په کم 2 کیلو اوړه خو زما په خیال د درې نیمو ریالو شو هغه ورته ارزان دي او کجورې هلته ګرانې دي روجې هلته ګرانې دي نو چې کم شی ګران دی نو غاړه په اوړو هم خلاصېږي دا هغوی زمونږ هم پہ خلاصیږي خو فائدہ پدې کې د چې مسکین ته فائدہ ورسی نو جنس ته ورکی خبر اخلاص شوا د خپل ځان د بار مسافر یادو د خپل ځان او د خپل نابالغ بچو جنس ته ورکی په کده یو کس بسر په ماشوم دې کلو ماشوم دې او کپلا رې دې په کم 2 کیلو یا غنم یا درینیم کیلو روجې یا اوربشه یا درینیم کیلو کجورې دا دې ورکی ډیره خبشي ال تک غریبانان ویل ته دې ورکی ډیره بهتره ده بار ملک او کال ته ته غریب مسکین فقیر نه ملاویږي نو کور ته ټلیفونو کې خزه تا نور ته چې زما طرف نو د دې بچو رو طرف نه ورکه وکیلان دې کې دا سانه خبره شو دا صدقه فطر به ورکه د اختر د منځنه مخ کې ګوري او کدا اختر د منځنه مخ کې دې ورنکړه نو دا نه غاړه نه خلاصيږي رستو به ورکه لیکن رستو کسی دی پوروس حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ مبارک لراغی وی دا اللہ رسول مانا خو سرسایا یہ رشوی وا ما خو دا ماندن مخ کی ندا ورکڑی اس میں مرئی ذات کو مرئی دیر قیمتی وی حضور پاک مبارک ورتا فرمائی الحدیث دی گواری وی اے عثمان وی تیا یو مرئی دے ذات کو وی کسل مرایان ذات کے نو اغا ثواب دے نکی گی کم ثواب کے داختر دا ماندن مخ کے پاور کولو کے دے پانیو کے دا صدق فطر و سرسایا ورکے زمان رون دی میانس کے رتبی آیا و خبرکم الحمدللہ زمان لاند چتوا چولے شو نن پہلے کا برا تاسو کسان ناستی ماشاءاللہ نن پہ مونگ برا کارم کسانم پہ ناستی الحمدللہ او مونږ کارم بند کړی نه دی
ما فیض احمد ته وی میں کار چالو ساتا رب العالمین به انشاء الله تنظیم کی سیمنٹ وی قرض ایرول په پروا نشتا دغه ادبار ادبار مشتری او ما وی ک سیخ د قرض ایرول پروا نشتا اورول او کار شروع کړه چې دا کار د رمضان کې مونږ دا پیلری او دا برق تو کوچی اختر په فورن دا دویم چته مر په سی واچو زکه تاسو ته پته چې جمعات کې دومره خلق نه دیږي پلا رو کوسو کې غریبانان ناشتی رمضان دے دمارونو خدا دل دے اخلاص نہ تعاونو کے خا من گوری بار چندے مندے نہ گواڑو دل دے اخلاص نہ تعاونو کے او جمعم دا او رمضان ہم دے او روزم دا پیندشتہ مروز دا کہ سفے مدا لکنن زان سلی رشتہ ما سلی رشتہ مروز دا مبارک روز دی نو خدا دل دے اخلاص نہ تعاونو کے دا اللہ در رضا دا پار جمعہ تم دے مدرسہ ہم دا دمارونو او ڈیری پیسے پہ لگی دا غری دا سیخ دا ما تاسو ته مخکې ما درور نمبر درکړی و فیض احمد که څوک پیسې د سر رابطه کوي پیسې لوټ دی کسی شي دی په دې موته رالیږلی شی په اکاونټ هم رالیږلی شی نمبر یې دی 0333913-1210 0333913-1210 قاری صاحب فیض احمد بل ډیرو خلکو موږ سره تعاون وکړ د بار نه را سره تعاون کړی دی یو ملګری دی حفیظ الرحمن صاحب اللہ دے خوشحالے کے غپ کے راسر ڈیر تعاون کا ڈیر تعاون کڑے دے اور داغ صحاجتوں نے اللہ دے والے پورا کی دا والدین و متعلق دعاگانی دے اللہ دے والے قبول کی اللہ دے روزگار کے برکات و اچھی اور نورم دا سے بازی مرگری دی اور سو کسان دی چیغی منگ سر تعاون کڑے دا بار ملک نا او منگ سر پورا برابر تعاون کڑے دے او چاہ لگیا دا چار چاہ خپل وسط کا چاہ لگتے وکا پینزہ ذر دی دا سیم دی چی پینزہ پینزہ ذر روپے ہم غریبانان ورا لے گلی دی خو خیر دا ار چاہ خپل وسط منگ پر ایک خوشحال مزدورکار غریب ببار کسی اخو دیالی مار دے کور نہ بار دے لیکن کچا زر روپے مرادی گری دی چا پینزہ ذر مرادی گری دی لوی غنیمت تے اللہ دے والا قبول کی او چا چا منگ سر پدے کے تعاون کر جمع مبارک اروز دا خدای دا اگوی حاجتونا طول تا تا معلوم دی حاجتونا پورا کے او دا غمون و فتنون پا من کے سر او دا ستا کور دے خدای زمانگ ندے دا جمعات ستا دے دا مدرسہ ستا دا خدای تولے دا خبرو غیبی خزانونا مدد ہوکے دا دعا کوئے دا مارونو خبر میں دے پوری کولا چه ماوی سمی وی چه دوی نه نیکوان وصول نه ورکی سرسایا رور که غریب رور لورکولی شی خور که غریب خور لورکولی شی رواره غریب دی ماما غریب دی ترور دا ترور بچی غریب دی ورکولی شی خو پلار لا نیکلا نیالا مور لا نشی ورکولی دا قرانگی خبری تا خوکی دا کنم خبری تا ما خبر کرے وہ ریدن ٹھولی مسلی بدے حل یو سلی دی چی اغن و سولا سر سایا ورکی نشی ورکولے لرلا ورکی نشی ورکولے ہاں یو سلی دی زوی بار دی او اغا دیوی چی زد اغا بار زوی پزے سر سایا دلتا ورکوم دا اغن با اجازت غواری چی اغا و تاوی چی زمان سر سایا ورکنو بیا ورکولی شی کہ اغا و تنیوی لیو دا ورکلا نو اسی سوابیو شو سر سایا نشوا سر سایا چی پچا واجب دا ابا ورکی یا باغ بل توئی کی زما پدے مانے سرسایا ورکے نو الب سرسایا ادا کی گی نو زمارو دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا خبر میں درتا وکلا دا خود سرسائی خبر اشوا او سخیری او خبر درتا کوم ٹول مر گورتا سرسائی متعلق بدغه مسائل تا سو مخ کی موری دلی دی او مام درتا اس تو بیان کر دا یو خبر ذہن کے واچو دی جمعہ مخ کی جمعہ کی مدد تسویلیو ما وی پدا پدا مسجد نبوی پا ممبر حضرت جبریل علیہ السلام خیرہ کردی دو آمین پہ حضور پاک ویلے دی یادمو دا او سی ویلی دی چی پا رمضان میاش پا چارالا او دا اغس عبادتو نکا چی دان پا خدای و بخی نو خدا دا دی خدای حلاک رقیمان فرج ولین مانا خدای دی حلاک دا دی خیرو لاندی را نشویا من خواہ اغس عبادت ندے کردی چوک بوی چی ما غسے کردی ندے کردی ما ندے کردی تا نه دیکړي بل نه دیکړي مونږه غسه عبادت کوم ځای کولی شو نو مونږ به یو کار کوو د خیر وخت کې الله ته توبه وباسو معافي به وغواړو الله مونږ به کسه یو الله مونږ به څوک یو الله زموږ له شیطان هم تاو دی نفس هم رانه تاو دی خواهشات هم رانه تاو دی الله ډیر به کسه یو دا صحابه او د تابعینو هم تاو په بل شان خلکو مونگ ندی کڑے مونگ کو تاہی کڑے دا نوائی چیزا مونگ عذر نشتا مونگ کو تاہی کڑے دا
الله مونږ کوتاهی کړی دا پکار دا و چې مونږ په دې کې پوره عبادت کړی وي، پکار دا ری چې مونږ په درې ورځو کې په اوو ورځو کې د قرآن شریف ختم کړی وي، پکار دا و چې مونږه نفلونه کړی وي، پکار دا و چې مونږه غیبت نه وي کړی، پکار دا و چې مونږ دروغ نه وي ویلي، پکار دا و چې مونږ چا سره چا تبت نه وي رسولی په جبه او پلاس، خدا زمونږ نه شوي دي. نو څه به کوو؟ توبه به وباسو، توبه به وباسو چې د خیرونه بچ شو. کنه جرا سره به الله ته توبه وباسو، دا به وایو یا الله زمونږ تا ته توبه ده. نو په توبه باندې رب العالمین ډېر زیات خوشحالیږي، په توبه باندې الله ډیر زیات خوشحالیږي، لږ نه ډیر زیات پہ خوشحالیږي. مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ ډیر لوی بزرگ تیر شوی، لوی بزرگ او داغه د بزرگی واقعات کتابونو کې شته خو وخت نشته. ناغه نه چاته پوسو کو بده خپل رشتہ دارو کې وی دا دومره لوی مقام چې تعالی خدای پاک درکو د دې څه سبب دی؟ هغه وی زما یو وینځه وا او ډیره زیاته مې خوښه وه، بازار کې مې خوښه شوه نو وامې غشته، ډیره خشته وه، ښکلې وه، خوښه مې شوه، وامې غشته. د هغې نه خدای مالې یو ماشومه لور راکړه، لور د مور نه زیاته ښکلې وه، هغه لور به مې غېږ کې وه، زه ډیر زیات ورته خوشحاله وم. ما به لمونځ هم نه کاو، ما به روژې هم نه نیولې، ما به شراب هم څښل، د دنیا چې څه ناروا و ابه مې کول. دا ماشومه زما د غېږ کې وه، زما به ډېره خوښه وه، هر وخت به مې غېږ کې وه. نو چې ما به شراب څښل نو دې ماشومې به دیکا ورکړه، ګیلاس پرې رانخوا غورځم. بعد ماشوم هوښیار یې، دا ماشومه به زما په دې دغه کې غېږ کې وه. نو چې ما به څه داسې د ګناه کار کوو نو دې به ماله سپېړه راکړه، حالانکه ډېره پوټېنۍ ده. بعضې ماشوم له خدای عقل او پوهه ورکړي، ډېره زیاته مې خوښه وه دا ماشومه. دا ماشومه په دوو کالو چې عمر ته ورسېده سره پاسه دا مړه شوه، چې مړه شوه وایي زما د زړه بیماری ورپسې ولګېده. او دې ماشومې په زه داسې هم لکه لیونی په شان دی، تای ورپسې زه خپېم دې ماشومې پسې، جاړم ورپسې او قبر لیم ځم. واقعی ماشوم ته رب العالمین حضور پاک فرمایي د زړه میوه ویلې ده، ثمرة الفؤاد د زړه میوه ده. ماشومه مړه شوه ورپسې خپېم ډېر زیاته. وایي د پنځلسم د شعبان د شوقدر شپه ده او د جمعې شپه ده، او د ماسخوتن مونځ هم ما نه دی کړی، ځکه ما خو تاسو ته وایي چې حالت مخکې بل شان، ماسخوتن مونځ مې هم نه دی کړی. او اوده شومه، وایي چې اوده شومه اوس د قیامت میدان نه دی کې شپېلی ووالی شي، او دا ځمکه شلیږي او د قبرونو نه خلک راوځي، ځمکه شلیږي او خلک د قبرونو نه راوځي، او منډې دي روان دي میدان ته د حساب کتاب. او لوی هیبت دی، او لوی غوغا ده، او لوی شر شور دی، او چغې چوغې دي. وی زم لاړم و چې د میدان ته لاړم، او دا هیبت دی، او دا خلک د دې قبرونو نه راوځي. قرآن کې به الله فرمایي اذا هم من الاجداث الی ربهم ینسلون، نو یې دې کې یو زیړ خامار دی، اجدها ما پسې شوی دی، خو سور غټ غټ اجدها خامار دی، تک زیړ او هیبتناک شکل دی، او ما پسې شوی دی، زه مخکې مو دا شرم دا خامار را پسې دی. وی یو سړی ولاړ دی، د شکل نه ټپ ټپ ته خو ډېر ښکلی دی، ډېر خښته دی، او تک سپینې جامې اچولی دي، او خوشبوئی ته روانه ده، او نو ټپ ټپ ته خښته شکل یې دی، مخ شکل جامې خښته خوشبوئی. نو دې سړي له ما ورمنډه کړې، ما وی د خدای بنده ما بچ کړه خامار را پسې دی. وی ا سړی ما ته وایي چې ملګري زه تا نه شم بچ کولی، زما طاقت کم دی، په دې خامار مې وس نه رسېږي، د دې ډېر زیات طاقت دی، ډېر مضبوط طاقت دی، دنه دا زه نشم بچ کولی. خدا سی وکا چې مخامخ دې محل ته ورشه، دې کې د مسلمانانو امانتونه پراته دي، کیدی شي تا ته پکې داسې امانت ملو شي چې د هغې د وجې ته نه دې خامار نه بچ شي. وی زه لاړم هغه قلاله، وی چې قلاله ورلم د قلا په غټو دروازو باندې پردې وی ځان دې دي، چې زه ور نږدې شوم ما چغه کړې چې که زما امانت دی کی د خدای خاطر وکړې، ما له خپل امانت راکې غټ اجدها را پسې د خوري مې وی دې کې پردې کولاو شو. و چې پردې کولاو شو زه ور دننه شوم، نو پکې دننه سوړي دي، غارونه دي، په هغې نورې پردې دي، او د ریخمو خښته پردې پیوېځان دي، څوک شته نه، ور ننوتم قلا ته.
ما وی اے خود خلقا کدن نسو کیو زما امانت چا سری مال راکے مال کے داو چی آبا کو تکی آبا ترئی آبا بلسی دو پی دا چی دا چی امانت پینو میرا بانیو کے مال راکے دا اجدہا را پسیدو دیر خطرناک دا طاقت نلرما کہ دے اجدہا نظر بچ شم اگا چی دا آواز میں سنگا اوکو نوی پدے کے دا دینا ما خلق رووتل دا سورن ما شمان رووتل والا والا وچی رووتل دا ما شمان ٹولو او موسو قتل دا ماغا ما شمالورم پکی دا او دی اجدہا پسی را من رکلے او چگی پا دی اجدہا جو رکلے وی اجدہا را نلالا او تختے دا وی اگا ما شمالور رالا او ما سر پا دی غیق کے کیناستا او تو چی بچے تدل تسکے ویراتے وی چی بابا زستا مانا تیم کن زکر رسول اللہ مبارک فرمائی کہ دا چا معشوم الگ کی جنہیں مڑی چھو دے پی صبر ہو کی نو خدای پاک بجانت ورکے زستا مانا تیم کن او تم یہ گورا بچ کلے کن بی زو اس اگا معشوم تاوی ما چیز دے بچ کلے ما آو وی ما وی چی التا بودا سڑی خود بچ نکلے شما او دا خامار او دا کم زینو وی دا معشوم ما توی که دا خامار بابا ستا بد عمل دی او خد سروب کلی دی بد عمل که نو دا خامار بطی جوڑی گی او خد مضبوط سروب کلی دی چی سمرا بد عمل که دا بسر بیگی او دا بدا پا قبر کم تا تا ناستی تیارو او دا تا تا پا آخرت کم تیار ناستی او دا بودا سلی چی تاولی دا کلی شکل واسطا نیک عمل دی خو تا دیر کمزوری کلی دی عمل دے نہ دے کڑے تا دے خامار نہ نشی بچ کولے دا نیکی دے دے گناہ نہ دا بد عمل نہ نشی بچ کولے اڑے کمزوری تو پہ والا لے خوبچ نہ کلے شوے او ما دل سفار شو کو وی بیا ما تا دا خپل لور سوئی وی ما تے دا قران شریف پہ یوے تو وی الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ واہ واہ مسلمان للا اغا وقت نہ درا غلے کہ دا اللہ دا ذکر دا وجینا دا دا پزلکی دا خدای پاک عظمت اولوی راشی او یر راشی وی میں چی بچے تکو ما شوم ملا شوی تا لقرآن در زی وی او بابا من قرآن زدہ کرے دستاسو نمون لکھا قرآن دا دی بابا توبہ واس توبہ واسا گا دی خامان نشی بچ کے دی وی راویخ شم چی راویخ شم لالما توبہ میں ویستا نو مالک ابن دینار وای کی دا لوی مرتبه مال خدای دا ولایت را کړی دا دا اغه دا خوب دا ماشوم لور دا تلقین دا توبه دا وجنه چې ماته توبه خورا او ما توبه وستله یا ایها الذین آمنوا توبوا الی الله توبه نصوحا و دا اخلاص توبه با بس اسنا پختانه وی توبه توبه دا بدو چې سوکنی نو بیا عمله پ بدو توبه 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 دا گناه نه توبه دا مارید پ نصوحا توبه توبه او ٹماٹر کے خرسین اس خواہ پہ لان دی او غٹ پہ دا پاس ہے توبہ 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 دا گناہ نظم توبہ دا اتلکی ویادت دے ورکڑی ردی حق بیاوے توبہ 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 استقبار تسبیم دا سر دی تسبیح دی پاڑولو والے اکڑی دمرا تسبیح اڑے چی خپا مگلو دے والے اکڑی او ال تک چی بیا پولی تاو درے گی نو پردی لڑز ورکی دا توبہ نہ دا گناہ با توبہ ستا وی گناہ با پریدے او چی دے کلی دا وی خدا معافی غوالم او اندل با قس کے چی بیا بنکو سب حدر کف توبہ برلم دل پر الزوقی گناہ معصیت را خند میں آیت بے استغفار ما وی تسبیح پلاس کی دیو پخلی توبہ توبہ او لکی گناہ وی شیطان نور مخان دیو خوشا لے کی زخم غرق لے اس اللہ پا توبہ خوشا لے گی گوری خواہ توبہ با اللہ توبہ سی توبہ کی عجزی دا کنا او دا خدای لوی دا جدہ ہم یا اللہ معاف میں کے نماز دانا عجزہ کے کنا او اللہ میں قادر ہو گنا چھے خدای تا قادر دا ما پنی وہ باندے لکا دی کنے دے ار وقت منگرانی بیش دا اللہ دا وحدانیت او دا اللہ دا توحید او اللہ دا یوالی مضبوط یقین پر قبل لکے اساتے چھے ہر سو خیر او شر دا اللہ پر قبل قدرت کی دی مال خیر را کولی شی اس سو کرکاوٹ نشی جوڑے دی او مانا صرف او صرف رب العالمین شر دفع کولی شی بل سو کلی شی دفع کولی بل سلیم مانا شر دفع کینو اللہ والا طاقت ور کئی اللہ والا پڑکی ور واچے زمانوں
حضور پاک فرمائے اوغد حدیث دے ام دے پنور کتابونو کې ام دے زبې لاند ته مختصر کما یو سړی یو صحرا کې روان دی یو اسو سره دی په اسد خوراک ام دی سامان او وبم دیار سپې پراته دی او دی په یو صحرا دا د ویه مهلک لري خطرناک صحرا دا ځنګل دی او دی ال ته ودشو چې ودشو را پاسې اسینو دی سړی خمر ګولې او خدای پاکا اس شو دی خوا منډه اخوا منډه دی خوا منډه اخوا منډه خو اسه را ګیر نه کاست لاړو تخته او په خوراک سکا کې ټول په اسه پاسه پراته دي تر سره پراته دي نو دی وی خدای دلته خو سبب نشته خو په اس پراته وی لاړ خوراک هم نشته په اس پراته لاړ او د صحرا نه وتیم نشم دا خو سه خطرناک صحرا ځنګل دی سره بس کومه دی منډه وی لوګم پر راشي او تندم پر راشي خپل دی لا واپس راشي چې دلته به کینم بس صبر نه وکړي هلته دې سم لیو دې شي چې ودې چې ستر ګراو غړي اسې خوا کې ولاړ واه واه اس ته یو ګورو بم په پرتی دی خوراکم په پروت دی پورا شی ته کم نه لري جون وتا میلاو شو دی دومره خوشاله شي چې د خوشاله نه خلتی روزي دی وی یا خدای ته مې بنده او زده رب ما خطا شي لکه په دې خدای سړی نه نيسي انسان دې خطا شي رسول الله مبارک فرمای دونه خوشاله دا د خوشاله اظهار دي چې خدای ته مې بنده او زده رب ام دونه خوشاله نو دا سړی چې په دې اس مندل سونه خوشاليږي وي الله پاک د مسلمان په توبه ردی نه زیات خوشاله دي یا لوی ارحم الراحمین دې دا مارونو مونږ ولا ګنا کو دې بیا مونږ معاف کړي من ولا گناک و غیبت درو کمی زیاتی پردی حق و حل دار سکو بیام رزق را کئی بیام ڈوڑے را کئی بیام سترگی را کڑی دی بیام پوز را کڑی دا بیام خکول شکل نا کڑی دی بیام بچی را کئی بیام عزت را کئی رشتیا و آئے قسم پا خدای کدونا مور پا بچی میرا بانے قسم دے کدوم را پلار پا خپل بچی میرا بانے قسم دے کدوم را مشر پا خپل کشر میرا بانے سمرا چی زمون رک پا مو میرا بانے دے مونږ له سن دی را کړو مونږ یې خوشاله کړی خو مونږ خوشاله نه کړو مونږ له روغ صحت را کړی دی مونږ له بچی را کړی دی مونږ له خپل جون را کړی دی او مله ارس پرې دا او پیسې کما نه را مونږ له مسلمانې او ایمان را کړی دی مونږ له خپل مبارک پیغمبر را کړی دی مونږ له عظیم قران غوندې د نصیحت نه ډک کتاب را کړی دی لیکن مونږ دغه خدای یاد نه کوم وته شاکړه دا دل دے اخلاص نہ بخپل رب تا توبہ و بازو خا اس تے توبہ و بازے او دا سور دے پاتی روزانی او دل سوالات تسبیح کیا خا انشاءاللہ او درود شریف ہو آئے او ذکرون اوکے اللہ نہ معافی غوالے دا جون دو مرگ وری رونو اس پتہ نہ لگی چے مرگ را لکل رازی چے دا سے وقت کے مرگ را چے چے منگ خپل رب دا منگ نہ خوش آلائی که دا سه وقت که منگلت مرگ را نیشه چه خپل رب زمانگ نخپی دا سوال و سره کوه ما غریب گنانگار دم کوه و زنم کوه و یه خدای اغا وقت منگل مرگ را ولی جه ترا نخوشاله او چه کم وقت ترا نخپی نو خدای اغا وقت زمانگ نسام اخلا رب را دا انشاءالله ولدی او شکر بادا کوه انشاءالله ولدی کوه انشاءالله کنه نو دا سو خبری مستاسو خدمت که از کلی یو سو ملی شوی دی یو پا غزگی که ده نصیر استاز کور والا وفات شیو زمونږ د سیدو په دی کندی کې ګورود لالا وفات شوی دی د میروزو په کندی کې دا شفیع الله نن وفات شیو او زمونږ په دغه کې په اکرپوره کې خادم شاه میا صاحب دی والد سے وفات شیو د عمرزو د نصیر او د یونس استاد مور وفات شوی دا او سرکی کې د سمیع الدین وفات شوی دی دی ټولو ته دعاګانو کې چې الله د ټولو مغفرت نصیب کړي الله دا ټول مغفرت نصیب کړي خدای ټول بخښي او دا ټول وارثانو له الله صبر ورکړي او دا نور غمونه نه رب العالمین په امن او امان کې وساتي او ډیر مرګري دي بیماران دي هغوی دعاګانې غوښتلې دي هغوی دپاره دعا وکړي په دې جومات کې موږ سره ډیرو مرګرو مدد کړی دی د یو یو نوم ناخلم بیا ریاکارۍ کې راځي دعا وکړي ټولو ته چې الله پاک د ټولو مغفرتونه نصیب کړي ټولو له الله خیر او برکت ورکړي او چې کوم بیماران دي الله دې روغ صحت او شفا ورکړي زموږ ډیر دوستان دي پېښور نه یو ځای بل ځای نه راغلي دي یو ملګري پریشن هم کړی دی دعا وته وکړي چې الله ولا روغ صحت ورکړي الله ولا عافیت ورکړي او چې څوک په اسپیتالونو کې داخل دي زموږ د اسرار خانه پریشن کړی دی دعا وته وکړي چې الله ولا روغ صحت ورکړي
او چې څوک په اسپیتالونو کې دي الله روغ صحتونه ورکړي، چې څوک په کورونا باندې مبتلا دي خدای تعالی روغ صحت ورکړي. او ما تاسو ته مخکې ویلي اوس هم درته وایم چې دا کورونا ګوري د دې نه احتیاط وکړه، احتیاط وکړي چې څنګه ته ډاکټران وي او څنګه ته حکومت وي په هغه طریقې احتیاط وکړي. خیر دی که هغې راته وایي چې بازارونو ته په دې ورځ مه ځئ، بس وی مانه خبره، بس په دې کې بس موږ بحثونه کوي یو بل سره، د هغې باندې عمل وکړي. د دې بیمارۍ نه دې خدای ټول امت مسلمه زموږ د پاکستان مسلمان په خیر باندې وساتي، چې څوک پکې مبتلا دی الله دې ولا روغ صحتونه ورکړي او الله دې ولا شفا ورکړي. او دا دعاګانې دي، ټولې دعاګانې د جمع دعا وکړي ټولو دپاره دعا وکړه. یا الله په دې چټونو کې چې چا دعاګانې غوښتې دي یا الله دعاګانې ولا قبول کړي. یا الله د رمضان دا روجې خدای چې مونږ کمی ونیولې ته قبول کړي. الله کدی کې مونږ غیبتونه کړي چا تم په جبه لا ضرر رسولي دروغونه ویلي ته مونږ هم وبخې هغې هم وبخې. او خدای ته زموږ ګناهونه معاف کړي. تا تم لاس نیولې دي خدایا، تا په خپله فرمایلي چې ماته توبه وباسه او ما نه غواړه. یا الله مونږ نه غواړو، مونږ تا ته توبه وباسو. الله زموږ ګناهونه معاف کړي، الله زموږ ګناهونه معاف کړي، الله مونږ لا توبې توفیق راکړي. الله دا وروسته ورځې چې کومې را روانې د رمضان دا را باندې په خیر او په عافیت او پر وجو په عبادتونو باندې تیرې کړي. یا الله چې کوم معتکفین دي اعتکافونه په خیر سرته ورسه او ته اعتکافونه قبول کې. یا الله چې دا چا بچی نه ته ولا اولاد ورکه، که دا چا نارینه اولاد دي نارینه اولاد نصیب کې. چا ته څه پریشانې وي پریشانې په خوشحالو بدل کې. چا ته څه ټینشنونه په خیر او په خوشحالو بدل کې. الله ته زمونږ ناراضي شه خدایا، خدای زمونږه توبې قبول کې. او خدای چې دا کوم نمونه واغشتل یا نور مردگان وفات، الله د ټولو مغفرت نصیب کې. او چې څومره بیماران دی روخ صحتونه والا ورکه، الله زمونږ د دې محلی ته دعا کوي، ټولو محلو ته دې دواړو ته زمونږ ډیر خدمت کی. دا دې زمونږ لاندې دا الکان ولاړ دي، دا موټر سیکلو دا الکانو خدمت کوي او هغه اجرې ته دننه کوي، هغې اجرې خاوندانو ته. او چې څوک الکان خدمت کوي دعا کوي د دې بدل یو له خدای په دواړه جهانه ورکه. او دلته کې چې څوک زمونږ خدمتونه کوي دا لارې جارو کوي ډېر به خدمت کوي د جمعې. الله دوی له د دواړو جهانو خیرونه ورکړي، د شرونو د فتنو نه په امن کې وساتي خدای. مونږ ټول له شرونو نه وساتي خدای. د دې رمضان اخیری جمعه ده، خدای زمونږ دعاګانې قبول کړي. دا رمضان په مونږ بار بار راولي، کوم مرګري چې زمونږ د لرې لرې نه راغلي دي یا د نږدې نه، په یو یو قدم ولا جنونه ورکړي. زمونږ ډېر دوستان مړه دي، مونږ سره نشته دی اوس ډېر نږدې نږدې دوستان. خدای د ټولو مغفرتونه نصیب کړي. او یا الله تا نه دا سوال کوو، تا ته مو لاس پورته کړی دی چې کوم مسافر زمونږ دا بیان اوري. ډېر مسافر دي په بار ملکونو کې زمونږ دا بیان مستقل اوري. خدای ته د سفر د مشکلاتو نه وساتې، ته د خیر او د برکت جو نصیب کې، ته د پریشانو نه وساتې. او زمونږ د مدرسه جماعت کې چې مونږ سره چا مدد کړی دی، که لږ دی که ډېر دی خدایا، د چا نوم مونږ نشو اخیستې. او خدای ته ولا د هغې بدلې په دنیا کې مور کې بدلې ولا په آخرت کې مور کې. او زمونږ یو دوست شاهد صاحب هغه هم پکې را سره تعاون کړی دی، نور ملګري دي د چا چا نوم نشم اخیستی، خو به تا ته نومونه معلوم دي د زړه حاجتونه پوره کې، د پریشانو آفتونو نه په امن و امان کې اوسه. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین برحمتک.